طالبانو افغان حکومت او امریکا د سولې په برخه کې د خندونو په جوړولو تورن کړی دی. وسلوالو طالبانو په یو تازه خبره کړې اعلامیه کې ویلي ګڼو لورو ترې غوښتي چې اوربند یا اورکم وکړي. په اعلامیه کې راځي چې طالبانو د سولې لپاره صادقانه ګامونه اوچت کړي وو، خو امریکا او افغان حکومت د سولې پر هوکړه عمل ونه کړ. د دوی په خبره زندانیان آزاد نه شول. د بین الافغاني خبرو لپاره پلاوی ونه ګمارل شو او افغان حکومت بریالی نه شو چې خپل اختلافونه پای ته ورسوي. وسلوالو طالبانو ویلي افغان حکومت د خپلو ګټو لپاره د سولې په لار کې خنډونه جوړوي او په خبرې دوی یوازې هغه وخت جګړه دروي چې د سولې په برخه کې عملي او رښتینی پرمختګ رامنځته شي. طالبانو په اعلامیه کې افغان حکومت د جګړې د دوام په غوښتلو تورن کړی دی او ناټو یې هم تورنه کړې ده چې افغان حکومت ته د میلیونونو مرمیو په ورکړې سره یې وښودله چې په افغانستان کې د جګړې شدت غواړي. طالبان دا څرګندونې په داسې حال کې کوي چې تازه امریکا، ناټو، اروپایي ټولنې او افغان حکومت له طالبانو یو ځل بیا د روژې په مناسبت د اوربند غوښتنه کړې ده. د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد د روژې په مناسبت پیغام کې ویلي چې طالبان باید په دغه میاشت کې د روان روغتیایي کړکیچ تر پای ته رسیدو خپل تهاجمي عملیات بند کړي. د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي یو ځل بیا پر افغان حکومت او طالبانو غږ وکړ چې د بندیانو آزادولو بهیر چټک کړي، چې په وینا یاد کار د کورونا په وړاندې د مبارزې او د بین الافغاني مذاکراتو په ګډون د سولې له بهیر سره مرسته کوي. سلام وخت مو په خیر. زه احسان د سلمه تاسو له شرق تلویزیون څخه د نن خبرې د خپرونې کتون کیستی. نن خپرونه کې له دوو قدرمنو میلمنو سره پر همدې موضوع باندې باس او خبرې اترې کوو. د دې موضوع د لا باس لپاره سره دلته په سټډیو کې میلمانه دي د سیاسي چارو شنونکي ښاغلی ثناء الله غورزنګ او د سیاسي چارو شنونکي ښاغلی نصر الله صافی. تاسو دواړو ته ښه راغلاست وایم. سړی مشوي او باس ته په خیر راغلی. ښاغلی صافی صاحب، افغان حکومت او طالبانو د دواړو ترمنځ اوربن ولې مهم دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته، محترم ورور ته، تلویزیون کتونکو ته. تاسو سره دا خو ډیره جامع موضوع ده، کیدای شي موږ په توان کې کم وي چې دې بس سړی بس وکړي. نو ضرورت خو د سولې دپاره دا خو د الله حکم دی، نعمت دی په موږ او تاسې خیر ورته ویلی دی. او دا که د دو حیواناتو ترمنځ جوړجاړی هم دی کې خیر دی، پاتې له انسانانو دپاره. انسانان باید بیخی خپل منځ کې جګړه ونه کړي. انسانان باید د جنگ هغه عوامل معلومي، هغه عواملو نه علاوه د یو چا سره کینه کول، وړه غوندې کینه کول د درې ورځو نه زیاته، دا بیخي شریعت کې د هغه ټول عمل دا بس کیږي. نو د مسلمانانو ترمنځ سوله دا خو دومره بهتر ده لکه موږ او تاسې چې خپله روح ته ضرورت لرو، موږ او تاسې غذا ته ضرورت لرو، موږ او تاسې اوبو ته ضرورت لرو. افغانستان په 50 کاله تقریبا کېږي د سولې تر عنوان لاندې دا جګړې روانې دي. داود خان باندې چې کودتا وشم د سولې تر عنوان لاندې چې دا څه قسم نظام راولو، هغې نه وروسته چې به جګړه شروع شوه سولې تر عنوان لاندې په جنیوا کې مذاکرې وشوې، بیا سولې تر عنوان لاندې په بن کې مذاکرې وشوې، سولې تر عنوان لاندې اوس په قطر کې مذاکرې وشوې. نو دا په افغانستان کې د سولې نوم نه به زه وایم چې خلک نفرت ساتي نور، ځکه سوله یو نظام باید قوي کړي، سوله باید د خلک رانږدې کړي، سوله باید پرمختګ وکړي، سوله باید د خلکو ژوند کې تغییر راشي، سوله باید یو ملک په قوت کې تغییر راشي، د قومونو د ټولو دپاره خیر ځای وګرځي. خو سولې د تش په عنوان لاندې بین سوچه جګړې دي. اوس نه پوهیږو چې دا څه قسم سوله ده چې امریکا او طالبانو په خپل منځ کې یوولس میاشتې سره وکړل، څو ځلې کېناستل او نتیجه اوس هم چېنه. دې کې افغان حکومت څه مسؤول دی، دې کې عوام څه مسؤول دی؟ ځکه سوله تا پټه کړې ده. ته د یو خبرې په رښتیا او صداقت سره، نه حکومت خبر دی نه عوام خبر دی. او سوله او امنیت او د افغانستان د خلکو دپاره خواري د امریکا او دومره خواري کوي نو ځان دپاره کې هېڅ تغییر پکې ولې نه راځي؟ ولې بالاخره دغه د سولې پروسه به شاوخوا یولس میاشتې د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ ناستې پاستې وشوې؟ خلیلزاد ډېری سفرونه کابل ته ورکړه خو بیا هم په نتیجه باندې تر اوسه پورې نه و رسېدلي. په دې برخه کې به اصلي پړ څوک دي؟ امریکا، طالبان، که په خپله باندې افغان حکومت؟ په ټولو کې ما خو مخکې هم ویلي چې په افغانستان کې امریکا خپل سیاست او حیثیت بللی دی. د دومره قوت سره سره چې د ده سره کوم هغه ملګري دي او هغه نور حکومتونه دي او هغه نور غټ غټ قدرتونه ده سره ملګري دي، افغانستان د نړۍ د جغرافیه دي او د نورو ملکونو د غټو ملکونو په حیثه کې یو ولایت په حیثه کې هم دی، ولسوالۍ په حیثه کې هم دی. دلته اوس دوی امنیت نه شي راوستی،
اول د طالبان نظام رنګو څه د پاره اوس وای موږ څه وکړي باید هغه نقصانونه هغه کمی کمی کاستین چې وي باید د طالبان سره موږ حل کړی وي باید موږ ورنه وای رنګ کړی نو دغه عمر لوی شل کاله جګړې نه وروسته طالبان حکومت وای موږ باید نه وای رنګ خړ رنګ شه وران شه اوس د هغه وروسته دا نظام دی جوړ کړی دا شل کاله کېږي ښه منظم دی ښه قوانین شته کار هر څه برابر دي خلک اعتراضي دي انتخابات کېږي نړیوالو منلی دی یو دو حکومتونو یو چا به طالبان منلي نه به یې منلي په دومره یو غټ قوت باندې په ولس او په دې حکومت حاکم کې چې هغه تم یو میلمه نو افغانان خپل منځ کې خبرو ته کېنولو ته زمینه نه جوړوي دا ټوله د امریکا خپل افشا ته څه پالیسي ده که د افغانستان د ګاونډیانو سره مشکل لري خو ډایرکټ د ورسره ولري د افغانستان خاوره طالبان نه څه اجازه غواړي هغه په غره کې ناست دي یو څوک یې منیم نه څه امکانات هم نه لري او بس ټول سوالي شی یو څوک یې ورکوي هر شی چې وزم چې د دوی سره ته داسې لیکل کېله کې حکومت او حکومت چې دی برحال چې ټول نړۍ منلې دی یو پوز لري ماسي او قوانین لري ماسي قضایي قوه لري عدلي قوانین ارت شته او د دې نه ته خبرې پټې خدا امریکا ده کنه امریکا نه دی دا طالبان ته پوسو کې چې ما ته تاسو سره وګړي خبرې وکړي حکومت په دې قانې کې حکومت څه د دې رښتیا نو کار حکومت نه دی دا په خپل ناکام ده نو که ناکام ودوي افغانان خپل مسې مخامخ کې نه دی پوهی خپل مسې د سولې په برخه کې چې طالبانو کوم ګامونه اوچت کړي وو آیا فکر کوي چې دوی صادق وو په دې برخه دا ټول د امریکا په ګټه ګامونه دي ځان د طالبان کې خلاص لري د خپل افغانان ورونو سره د افغانستان په ګټه دي د پورته کې ګامونه پورته کې طالبان که د امریکا په خوخه باندې ګامونه اوچتي ولی بیا د طالبان لخوا په تازه په ویلامې کې امریکا او جمع افغان حکومت د تازه نیوکو لاندې راځي زما چې یو نیوکه دي یو رشته عمل ده موږ په افغانستان کې د رشته هغه څه چې دا قوم غواړي څه چې دا افغانان غواړي چې دا اوس ته په دې لارو چې زه راتېرېدم دومره غریبانان چې په دې لارو کې ناست وو دومره زنانه چې ناست وو دا سړی نه خفه کوي طالب محمد ته خو په قطر کې ناست او دومره یخو او ګرمو کې بچي به دیم چې ته ښه نشه ناست یې هغه ساده طالب باندې خفه شه چې هغه اوس هم په غره کې بیچاره هېڅ شی نه لري په دغې خور او په دې ورور خفه شه دا خو نه د حکومت دی او نه د انګریز دی او نه ستا دی دا خو زوان دي که نه جګړې سره کې چې ناست یې دا نن د کرونا میله جوړه ده دا خو زه مرض دی خو دا میله ده دا د چار ځای نه چې جوړه کړي د ډاکټر عبدالله اشرف غني دا ترمنځ یو میله جوړه کړې ده دا د ترکیه او د حفیظ الله امین ترمنځ چې شخړه جوړه کړې ده دا ټول امریکا جوړه کړې ده دا یې مسؤول ده کولی شي دوی دا دواړه ځای ته وایي تاسې مخامخ کښېنئ دوی دې پکې مداخله نه کړي دا په خپله کښېني بله ډېره مننه کوو بیا هم تاسو سره ګرځو ښاغلی به غورځنګ صاحب آیا طالبان اوس آماده دي د سولې په برخه کې چې اوربند وکړي امریکا سره که د افغان افغان حکومت سره بسم الله الرحمن الرحیم لومړی تاسو ته درون مېلمه ته او د تلویزیون لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم اصلي خبره دا ده چې طالبان د اول نه نیت ښه نه و د دوی چې کله د مذاکرات شروع شو افغان پلاوي ته اول هېڅکله به د مذاکراتو ګډون اجازه ورنه کړه ورته تر اخره پورې دوی د امریکا سره خبرې کولې او د امریکا نه د خپلو بندیانو د خلاصون غوښتنه نه وزده هغوی نه وکړي کله چې افغان حکومت ورته دریس خپل ښکاره کړه خوشبیني د ده نه مخکې د اوربند غوښتنه د اوربند یې ورسره وکړه هغوی قبول کړه نور ډېر هغه څه وي چې افغان حکومت ورسره وکړل او طالب په دې کې هېڅ ونه کړل طالب چې کله د سولې د مذاکرات د امریکای سره پای ته ورسول او د تفاهم نامه ورسره وکړله د جګړې مشروعیت نور ختم شو ته په کوم لحاظ او کوم شرعي دلیل باندې تر پاسیږي اوس د افغان حکومت په وړاندې جنګیږي د هغه ورور په دې چې 15000 بندیان دوی په یو واري باندې نه دي خوشي کړي دا خوشي شي فکر نه کوي چې د طالبانو د غوښتنه پر ځای باندې دا او افغان حکومت پر وخت ګام نه دی اخیسته تسلسل اصلي خبره ده د جلد نظام دی حقوقي چوکاټ دی پروسیجرونه دي اول چې ولسمشر حکم د دې ورکې دي خو د صلاحیت لري د اساسي قانون مخه نه کله چې ځینو مواردو کې اجازه اجرا د قانون چې دې منه راوسته ده چې ځینو ځینو کې دې نشي کولی چې هغه بندیان خوشي کی ولی احیانا موږ د سول لپاره مجبور یو دا جبر په ځان باندې قبلو چې قانون مات کوو چې کله قانون ماتو هلته به ولسمشر وضاحت ورکړي چې ما دې لپاره دغه کار وکړم کله چې قانون ماتیږي ولسمشر به دا ورته وایي چې ما دغه ګټو دغه ګټ خطر لپاره ما قانون نقص کړ زه طالب بندیان خوشي کوم طالبان 15000 بندیان په خلوه یادګي د دې لیس کول د دې پروسیجر خلاصول د زندانونو خوش کول د اساسانه خبره نه طالب جان ته خو په ټلیفون باندې زنګ وای ته به خوش کی دلته حکومت د پروسیجرونه دي معلوم دي دا ډیره سخت خبره چې طالب دی او دا باندې دا کار افغان حکومت په دومره کم موده کې نشو کولای ولی به امریکا د مسایل له طالبانو سره مطرح کړو په تړون کې
بالکل هغه د کوم افغان حکومت نه وسم نه غواړي او چې ما د امریکا خوشی کی د امریکا سره ته خبره کې افغان حکومت وخت مرکه زن شي نشته او اصلي باز ده چې ډیر هغه چې د طالب پړای په طالب باندې دا کله چې مذاکرات ختم شو ته د هیڅ توجیه نشته جنگو کې ته د افغان ورو سره چا کلمه وای د هر پوسټ کې قران خې د منځونه کې تلاوت کې تر اجګي دغه سره جهاد کې جهاد پونم باندې کله چې مذاکرات ختمي کې د طالبانو وایاند وای سلیم شاهین چې د سہیل شاهین دا وای چې موږ د افغان کوم سره زموږ جګړه دوام لري او د امریکا سره مذاکرات پاتې ته وسن نور جګړه نه کوو خاله د خبر اخلاص شو کله چې افغان حکومت راځي افغان حکومت د د غم پکشته زوفشته د افغان حکومت کې مزوفو هدا اقل دغه شی باید مدیریت کړی وسیږي او په وخت باندې طالبان وختن ځواب ورکړی وسیږي خو افغان حکومت خپل نیمګړتیا لري د دویم د سیاسي ناندري وسم روان ډاکټر عبد الله او د ولسمشر غنی ترمنځ هدا اقل باید دغه ناندري خپل پای ته رسیدلی وي او جوړه مات دوی سره وکی د په جګړه کې خو دغه تیګی نه دي چې د ختميږي انسانان دی وجل کیږي په درګرده 50000 2009 سره اخیره پورې 50000 کسان شاوخوا ایواز د اردو شهیدان موږ لرو همدې سپاغه خواکم اده خپل پدې خزر وسیږي دا کونډه چاته پاتې کیږي دا یتیم چاته پاتې کیږي پدې ټول نوې نور بار جوړوي تر اوسه دغه کرونا دغه د قرنټین معاملې کې د خلکو فریاد وګوره ته د خرونه وګوره سړی د زړه نوې نڅاسي ورته اده خپل د طالب جان نور خو رحم وکړه پدې خبره باندې حکومت نور رحم وکړه پدې خبره باندې اده د سیاسي ناندري نور تیر شي نو حکومت د شې مدیریت کول د مدیریت چوکاټ نو نشي مت مدیریت کولای نه طالب دا کارو بلې امریکا ولې نغوړی چې په واقع ډول باندې د افغانستان د سولې په برخه کې رښتینی ګامونه واخلي د امریکای خو په جګړه کې ګټه ده هغه چې کله مذاکرات د امریکا چې وغوړی پاکستان د غلاس لاندې وو چې راغی د کوم ځای اړې په اول په امریکا په پاکستان کې جوړ کړل په افغان حکومت په طالبانو امارت په ډنګ کله چې د پاکستان سره لاس کې دی او د امریکا طالب اړې ټول په کابل پاکستان کې دی د کوټي شورا نه د فرمان د هغه ځنه صادريږي نو امریکا خو نه غواړي د سیمې وادونه نه غواړي ایران او پاکستان دوی نه غواړي چې په سیمه کې دلته امنیت راشي افغانستان کې د امنیت راشي وسی کچيري امنیت سول او ثبات دلته په افغانستان کې نه غواړي په واقعي ډول ګامونه نه اخلي ولی به امریکا له طالبانو په دې رژیم یش کې تازه د اوربن غوښتنه وکړه فکر کوم دا د جنگ ټول تبلیغاتي رسنۍ جنگ دی بس دی یوازې د اعلامیه او دقیق خبرې کې پاسل کې د طالب کنټرول اول او د خبرو مذاکرات راوړل د افغان حکومت سره کې نول دا ډیر ساده خبره و هغه کولای شو په 2014 کې څنګه د افغان حکومت د عبد الله او دغه ترمنځ روغه سره وکړل او کینه ولې ګډ ملي حکومت جوړ ک طالب د مذاکرات مې سره کښ کړل چې افغان حکومت سره کینه دا ډیره ساده خبره ده امریکا نه غواړي د امریکا په جنگ کې ګټه ده او په دې کې چې دغه یو برمې مصرفي کې دغه د فابریکې په چلیږي د افغان دلته چې څومره جنگ روان دی دغه د امریکا د خپل ګډ په روان کړه دی او د درګرد د دوام بلري ځکه طالب کې نه شاید زه فکر نه کوم کبه هم سو دلته افغانستان کې امنیت راشي ځکه ته د امریکا د موجودیت لپاره دلیل نه پیدا کیږي او امریکا دا کار نه کوي بلې ډیر مننه کوم بیا هم تاسو ته راغورځو خاغله سپیس به طالبان آیا اوربن غوړی چې وی کی کوي غوړی ولی اجازه نو ورکول کیږي طالبانو ته که څه هم وړاندې غورځنګ سه بیا دونه وکړله چې طالبان په پاکستان هیواد کې خپل اړې لري ولته تربیه کیږي تاسو سره بیا خو شل کال کې شل کال یو کس یو ماشوم پیدا شو نو ساغه پدې کې و یعنی کراغت شو کنه دومره جګړې په نړۍ کې نه دی وګدې شوی نړیوال جنگونه دی او نور دی او ملکونه دی دا افغانستان اوس دی او چوک حیثیت لري نړۍ ته نو پم دې کې اوس ټول لاسونه چولې دي یو څوک په کور کې له وطن کې ډله ټپل شه سره کین نو هغه وی چې دې سره پناسته کې پاسته کې زمو ژوند هم خوندې دي او زمو مال هم خوندې دي او کله مشکل به راشي یا ضرورت شي دا چې شنو اپرادي ضرورت شي مالی اقتصادي نو ما سره به مرسته کوي نو امریکا چې د خلکو ومن له افغانانو را لبن کې کیناستل دا ټول سره ومن چې ته د دلیل به بمونه غورځي په ودونو په غمونو په جمعهتونو په مدرسو دا دومره په ځای چې تا وکړي طالب خو دومره غټ قوت نه چې دی په دلیل ویټرنونو بمونه را غورځول دا چی شي کوي دا چی شي کوي نو دا خو خپل ځان ته مونږ یو چې دا اوس څه دوستي پیژني څه دوستي په نوم دا څه معیار لري د امریکا
چې د سره دوستي سره کوي نو دې کې به څه ګټي یوازې دا سرکونه یوازې دا یو څوک مکتبونه دا خو د سین ویسي خو تا خو د سین په شان زموږ وینه بهیږي او خپل حیثیت هم خراب کړي دویم پاکستان چې دی نو دغه پاکستان د لارې طالبان راله او هغې سره تړون لره او دوستي لرله بیا د هغوی سره په همکارۍ کې و راله هغه په هر شکل چې و خو دغه امریکا هم د دغه پاکستان هم د طالبانو نظام ختم کړ اوس د طالبانو دوستۍ ته هم ځای رانیمه چې همدغه طالبان هم داسې د دا په کوپر کې امریکایان د دوستۍ نه دي او په مسلمانۍ کې طالبان د دوستۍ نه دي تا سره خو دې مسلمان ورور څه قسم دوکه وکړله ویشتلی دا عبدالسلام ضعیف چې کومه خبره کوي کتابونو کې لیکلي دي نورو نورو چې په څټ څټي ووایم د راډو ساعت هم رانه واخیسته او په شاته په لغته ووایم چې خیږي همدغه پوځیانو چې دا د پاکستان په خوله باندې دلته موږ څه کول دغه عبدالسلام ضعیف خپله به دا خبره کوي نو د مسلمانانو په وجود کې مسلمان ته بیا څنګه وغولېږي چې هماغه ستا نظام خو دوی ړنګ که پاکستان ړنګ که امریکا خو نه دی ړنګ کړی بېرته د هغې د لاسه راروانې بیا خپل افغان ورور وژني همدا ایران وایي چې موږ امریکا سره همکاري نه وای کړلې طالبان په امریکا افغانستان کې نه شو کامیابېدی همدې روسانو نه وای کړلې پاکستان وغیره د طالبانو دپاره په بل هېواد کې د پټېدو ځای نه شته ایران پاکستان په خپله روسیه همدا شان قطر همدا عربي امارات دا ټول دي چې افغانستان کې په مسلمانۍ د مسلمانانو ناراضي او موږ افغانان سعودي عربستان دا جوړه شي کولی دا قطر شي کولی دا ایران زموږ که هر رنګ شیعي کړه بلای شي خو مسلمان نور پورې دا پاکستان شي کولی چین او د روسیې نه به څه ګیله کوو هغوی خو داسې بربنډه مداخله لا اوس کوي هم نه خو تاسې مسلمانان جوړ شي موږ اماده یو کرزی صاحب ګرځېده چې زه طالبان سره سوله کوم د امریکا سره تړون امضا کړم هغه 2003 موږ په مجلس کې وو چین هم ورته ویل امضا کړه روسیې هم ویل امضا کړه افغانانو په ګټه ایران هم ورته ویل پاکستان وایي ظاهرا وویل چې ښه ده خو پټ ښه نه ده ایران هم داسې مو مقصد دا دی چې طالبان چې ستا نظام پاکستان ړنګ کړی بېرته دغه خبره منې دا شته نظام ړنګې امریکا چې ته دومره رالی شل کالې خپل پوځونه مړه کړل دلته دې یو څه کار هم وکړې نه د روسیې ته تاوان ورسوه نه د امریکې ته ورسوه ایران خو تا سره کومک کړو شړ ګپې جوړ کړلی چې ایران د امریکا مخالف دی هغه تا ته زمینه سازي کوي افغانستان نیسي او ته زمینه سازي کوي بل شی نیسي نو مقصد دا دی چې افغانستان د نور دا خلک سسکي دا خلک دي په مسلمانۍ یم موږ ورته سوال لرو که په کاپارۍ یم موږ ورته سوال لرو که په دوستۍ یم دغومره دوستي بس دی که په دښمنۍ یم دغومره بس دی افغانان په ټولو شیانو ښه پوهېږي خو دا چې افغانستان دوی څنګه داسې مهم ګرځولی دی او ډېر ارزښت ورته لري او دا ټوله نړۍ دلته راټوله شوې ده موږ ټوله به د دې ځاینه ورانه شي په موږ خو ورانه ورانه ده خو ټول به وران شي او تاوان به وکړي په ځای دې چې تاسې ته دا خلک د کدانون چې ماجر در روان دي لکه دانون چې بمونه در روان دي کدانون چې ستا ملکونه تباه او برباد دي همدا دغه افغانستان د لاسه دي نو په دې کې خیر دا دی چې ټول لاسونه یو کړي افغانستان د خیر دپاره مسلمانان او د غیر مسلمان سره یو شي او دا دومره نه غټ ملک دی نه دومره غټ ذخایر لري نه دومره بد خلک دي چې خلکو سره په دوستۍ او په دښمنۍ نه پوهېږي پیغام هم دا دی چې طالبان راشي ډایرکټ په خپله خوښه دلته راشي افغانان سره کښېني د خپل منځ کې چې افغانان سره کښېني دا مشکل حلېږي ډاکټر صاحب عبدالله او اشرف غني دا سره کښېني حلېږي نو که دوی نه کښېني نو الله پاک عذابونه لرې نه دي دا نه لیدونکي عذاب یې رالېږلی دی او ټولو ته ایران دي بلې اوس صافی صاحب افغان حکومت په ګډون باندې نړیوالو له طالبانو غوښتنه کړې چې اوربند ته باید لبیک ووایي که څه هم پاکستان پر دغه ډله باندې به سخت نفوس لري آیا فکر کوي چې په همدې روژې مبارکې میاشت په مناسبت باندې دا ډله به دې ته تشویق کړي چې اوربند ته غاړه کیږدي او بالاخره بین الافغاني مذاکراتو ته یوه زمینه سازي وشي زه وایم چې دغه مخکې دغه وویل میلمه خو ډېره ښه خبره وکړلې چې په شرعي شکل خو تا د کاپیر سره جوړه خو که نو ستا جنګ خو خپله خلاص شنو صحیح اوس پته نه ده چې پته نه ده نو دا په سوالونو نه کېږي زموږ حکومت ته خپله دا غږ دی چې په کونړ کې حمایت کوي د طالبانو او په قندار کې وژني او په بل ځای کې په بم راغورځي دا دا دریځونه دي پرېږدي یا دې د طالب ته دوست وي یا دې ته دښمن خپل دریځ دي دا یې واضح کړي طالبان زموږ څه کار دی طالبان که افغانان یا مسلمانان نو ټول دواړه یې وبیلل دواړه یې وبیلل افغانیت هم وبیلل چې طالب ته مسلمان سره نه کښېنم او اسلامیت هم وبیل خپل هغه څومره دوی چې ته شهیدان وي په لکونو وجل شوي دي بیچارهګان او تباه شوي دي هغه ته د نن د امریکا سره تړون کې دغه هم کې خوشحالي هم کې چې او ما وګټل او تا وګټل او هغه هم کې مطلب مې دا دی موږ د طالبانو سره بلد یو ټول زیات په کې اشنا یو چې د دوی څومره تباهي ده او د بې ذلت او د سختو مشکلاتو سره دا شل کاله تېر کړل نور دې په دغه خپلو طالبانو همدغه خپلو ملګرو باندې مرحمېږي نور د دې توجیه نشته چې افغانستان کې جهاد دی نور دلته دا پتنه ده جنجال دی
او چې نور وګدای طالبان د پارم تاوان دی افغانستان د خاورې د پارم نور خنه د کاوا کول او بیوا کول او ذلیل کول د خپل افغان او د خپل خاورې دا افغانان د تیورت به د طالبان راځي نو دوی به د خلکو ته څه وایي د جهاد دوم به څه کوي د خپلو قربانۍ به څنګه د خلکو ته وایي داسې دګه نن چې والی یو ولسوال یو رئیس جمهور د خلکو ته ولاړې ووایي یو کس پاتې یو کشر سړی او اعتراضات پې کوي طالبان به دغه ورځې څه وایي دغه دې رامخې ته کوي په دې د سوچ وکړي تا د پاکستان او د روسیې او د چین او د ایران او د دې غلامۍ نه دې تېر شي زموږ حکومت دې په خپل منځ کې ډاکټران دواړه کښېني د افغانانو په دې مرضونو والو په دې جنګونو والو په دې غربت والو په دې افغانانو د رحم وکړي دوی دې نور دا اوږه لږ ټیټه کړي دوی دې د چا زموږ داسې باداران نه دي نه داسې واکداران دي دا خادمان دي او که خدمات ولادم ترې راځي شي خلک به هم ومني که نه ګرځي په شان به شړ ګرځي په دې کوڅو کې ورځ به دا راشي جمهوران هم دې کوڅو کې ګرځي نجیب به هلته مړ شي عبدالله هلته مړ شي عبدالله کې مړ شي عادي خلک دي بیا به شړ ګرځي نن دې یو قدم کې دي خپله قرباني دې دوی ورکړي د افغانانو د حکومت کې چې دي د خپل افغانانو باندې لږ رحم وکړي بلي ډېره مننه کوو بیا وختو تاسو ته هم راګرځو ښاغلی غورځنګ صاحب د امریکا او د طالبانو ترمنځ چې کوم تړون په دوحه کې لاسلیک شو له هغې رئیسې به طالبانو دعوه کړې ده چې دوی په خپلې جګړې کې تغییر راوستی او بریدونه یې راکم کړي دي ولې د افغانستان حکومت تازه به ویلي دي چې دوی خپلو بریدونو ته په یو بل شکل باندې زور ورکړی دی او ترګریز بریدونه یې زیات کړي دي څه فکر کوي د جګړې شدت راکم شوی دی که چاتې خواتې تللی دی فکر کوم د مذاکرات وروسته جګړې شدت نور هم زیات شو د زابل د پنځه شهیدانو پیښه چې وه د اردو شهیدان یې پوسته یې وهله بیا هغه وسوځول ویډیوګانې خپرې شوې وې د هغه وروسته ډېرې داسې پیښې شوې دي طالب په نور هیڅ نشي کولی د جنګ د لارې غواړي امتیاز واخلي او افغان حکومت ته پکار ده دواړو لور ته پکار ده پړن ور طالب په لور ده ځکه چې شرعي جواز نور ختم شو هیڅ نور دلیل نه لري ورته دا پړه تا باندې غوړي که جنګ وکړي نو پړه ستا په غاړه تاریخ په تا باندې قضاوت کوي افغان حکومت هم پکار ده هغې کې تاکید کړي چې دا پنځه لس بندیان چې دوی ورته خو ښایي چې دغه باید خوشي شي په دې پنځه زره بندیانو کې کوم لس چې هغوی ورته سپاري حد اقل مونږ د په کابل کې ناست جنګي جنایتکاران ګورو چې ناست دي چې هغه وبخل شو طالب د دې ولس دپاره د دې جنګ د جنګ د پایښت دپاره باید هغه هم باید خوشي شي که چیرته د دوی رښتیا هم جنګي جنایتکارانو او ډېر جنایت یې کړی دی ولې دوی پرېښي تر اوسه پورې د کوم ډیل دپاره دوی پرېښي وو د اعدام حکم یې شوی دم کړي به دي که اوس چې پاتې طالب یې غواړي او طالب دا شرط ایښی چې دا باید دغه پنځه لس کسه یا شاوخوا چې څومره کسان دی ورته ښیي چې دا باید دغه لیست کې شامل شي او دا خوش شي خو افغان حکومت دلیل دا راوړي چې دوی په ډیرو جنایتونو کې لاس لري او دا نه شي خوش کولی او د نورو هیوادونه دي افغان حکومت ته دا شرایط نور باید کم کړي خپلې غوښتنې نورې کمې کړي او د سولې لپاره نور هغه څه چې دوی باید لازم دي چې وي کې ورته ځکه ولس نور د جنګ زور نه لري بس یې همدومره کړېدلې بس یې هم د اقتصادي نگانه نور درګر دغه دی هره ورځ د سولې نه حکم نه وي اتمی دا شهیدان موږ لرو په دواړه او دغه لور نه خو لا خبر نشته دی یوازې په اردو کې موږ دومره شهیدان لرو ملکي خلک ورسره افغان حکومت ته پکار دا ده چې د طالب هر شر چې وسیږي د مذاکرات لار د حل کی دا سیاسي ناندري چې دوی روانې کړې دي جوړه مت سره کوي او هر څه کوي ا دې عقل باید یو واحد مرکزی نظام رامنځته کړي دریم به خبره طالب د جګړې د هغه جګړې ته نهایي زور به ورکړي جګړه به کوي ځکه چې هغه امتیاز په جګړه اخلي هغه د اول اسکال اتل اسکال بغیر جګړې نه بل چیر نه کړي هغه هیڅ ارزښت موږ ته ونه ساتو جماعت لاړه ګیره بدنامه شوه پګړې بدنامه شوه چادري بدنامه شوله هغه ټول ارزښتونه زما په اعمال کړل د دین ارزښتونه څه چې ودی په اعمال کړل هغه نور هیڅ نه غواړي امتیاز غواړي چې امتیاز په جنگ کې دی افغان حکومت ته پکار ده افغان حکومت نه دوی یوازینه لار ورته د افغان حکومت په دوه امریکانه دوی ځکه زمونږ واحد مرکزی نظام د حکومت لرو او د حکومت د چوکاټ په دغه مذاکرات اخیری کې اولی غاړه بګدی ورته نو حکومت زمونږ هغه چې لمړی درجه مشران ته پکار دي چې دوی سره نور جوړ شي دا کار په ولس نور هم کوي دغه شرایط چې دوی وړاندې کوي ورته دغه جنگی جنات کاران چې دشتي لیلی دا نور دی رقص مور دا او دا نور موږ هغه د ګور په کابل کې ناشتي په کابل راکټونه ورول دوی ټول په کابل کې ناشتي امتیازات مخلي د حکومت معاشات مخلي هر څه د امدي دولت د وایدونه د دولت د بودیجې نه اخلي
نو ول حکومت لګ تم په ولس نور هم ک طالب چار شپه نه کړم راغلی طالبان ویلی دي چې دوی په جګړې په شدت کې کمواله راوسته تاسو یادونه وکړه چې لا هم جګړې زور اخیسته ده به کسان په رسمي ډول باندې طالبان لا د پسرلنی و عملیاتو د پیل خبر نه دور کړي آیا فکر نه کوي چې یو تغییر رامنځته شوی دی فکر کوم یوازې تبلیغاتي برخې کې به دا تغییر وي نور هم الان جګړه روانه ده جګړه خو هغه ارقام ماته نه معلوم خو 2009 شاوخوا نه په دغه وروسته سرخم هغه د کشمیر ماته نه خو دا دوی د هغه کړي دي نږدې 3000 ترګریز بریدونه د حکومت لخوا شوی دی د طالب د خوانه بله طالب بله بله او دقیقا هم دغه څه ده نو د شدت هغه څه ده او به یوازې دوی د وکه چې موږ دان نه کړې د یو تبلیغاتي برخه ده عملاً جګړه روانه ده او دواړو لور نه خو د افغان حکومت جمعي هغه نه کوي او هغه ته بریدونه ته دوام ورکړي طالبانو طالبانو ولې په رسمي ډول باندې د پسرلنی و عملیاتو د پیل خبر ورنه کړ ولی عملیات اعلان نه کړل آفي فکر کوي چې د طالبانو سره د تړون یو برخه دام کېدلی شي فکر نه کوم دوی یوازې هغه تبلیغاتي برخه نه چې د ځان د سی غوخي پاک وخي دغه برخه به کړن نو رامل جګړه کې نیدر کړ د جګړه روانه ده بلې ک د سولې د فرصت د لاس مونږ ورکو پړ به کم لوري د سولې فرصت کلاس ورکو به د افغان حکومت وسیږي طالب جګړه کوي طالب بدن نه ای هغه جګړه کې ده افغان حکومت هغه چې څه غوښتل لري افغان حکومت باید خپل هر شرط غاړه کړي دغه پینځر باندې اول کې اخیری خوشی کیږي باید دغه سم مدیریت شي په خپل وخت باندې ځکه مدیریت کې سونه دا ده چې په خپل وخت باندې نه خوشی کیږي پر ځنونو اوګده دي اوخي نه ګانه پر ځنونو اوګده دي او افغان حکومت به کار ده چې هر څه طالب غاړي د افغان ول زبې بو د ژوند ژوندۍ پاتې کېدل لپاره باید نور هر شرط طالب غاړه کې خودل شي څه باندې چې باندې بانی نور ختم شي بلې ډېر مننه کو کو خو را ګرځو بخاغله صافي صاحب طالبان د افغانستان راتلون کې د پاره ساس په نظر څه تا ګلار لري نو تسل څه دا ټول واضح ده کنه د طالبانو نظام چې مخ کې وستا هو تقریبا 85% پر کول لري د کاوه د خپل حقوق پر اړه دي ک نور دي نور ټول شاته کړی دي مخ کې ډېر بد اخلاقی منې دا ټول اسلامي اعمال چې د کوم چې اسلام وره کړي او اسلام باغ د هغه عمل لغه کړي و ما چې نه کول بازار کې خزې ډبو څه کو دا خو شریع عمل به په خپل شکل مانی د سې دا ټول ګیره په زور پرې دا ګون دا درزل وکاو دا پټکه حتمی د سې کو مطلب دا شریعت کې چې سړي هغه دوی ډېر تیز دغه کړل اوس کې د شي د دې حکومت نه په دیموکراسي کې تر ټولو نه مخ کې شي کنه ټول شیان چې د امریکایان او دوی تړون کړي ټول شیان منلي نو چې منلی د ورزنګ سب خبره نو د حکومت د متلګو ګټي ټکی راځه فقط شکلونه به بدل شي نور مقه نظام د دې کې نه تغییر راځي نه د اساسي قانون کې راځي نه په جزایي کې راځي نه په اقتصادي کې راځي او څه اگر مګر چې شي کوي شي دا کرانه وتل موږ په دې پوهیږو چې پارلمان کې کې ناسل په دې دوه شریعت موږ پیژنو شو دې به څه قسم د قانون پاس کې دا اوس چې څوک دي دا مسلمان زامن دي هم د طالبانو نه د خو خلکو زامن دي د طالبانو سي علما پکې دي علما او زامن دي د دې نو خن نظام نشي جوړول نه پارلمان نه وسته شي پارلمان به هم دوی چې راځي د دې نه پارلمان بنې طالبان چې راځي د سنې چې ولایتي شورا بنې پته چې راځي د سنې چې ولایتونه په دې چوکو باندې کې په پښ پکې نه د خواسې او ساده غو نه خبره ده دا راځم دې د پاره دي چوکو د پاره راځي دی وکالت د پاره راځي دی د کروزین د پاره راځي به شرعي او دغه خوشاو خپل ختم کړي چې ختم کړي ډاکټر صاحب عبد الله او ډاکټر بشرف غنی حکومت کې جوړي دا درېم برخه ده دا کې شامل شي کله دې افغانان دې به په خپل برابرۍ دې په خپل وګټي ټې دې په خپل سمې حکومت کې شامل شنو اقتدار خبره ده نور مکو دې شرعي بڼه باندې بس نه کنو ولا ما ډېر مننه اقتدار خبره ده په کې شامل دي ډېر مننه ورزنګ سپتا سمرا تلندو کې وي د طالبانو بروغه جوړه د امریکا او د افغان حکومت سره وا خبري له امریکا سره وشوي تاسو جریان کستي اوس به قسم طالبانو یادونه کوله چې دواړه لوري د دوی دشمنان دي دوست څوک شو او دشمن څوک شو د طالب بله د طالب هغه د امریکا دوست شو له مذاکرات ورسره وکړه جنگ ورسره ختم کړ هغه دوست شو دښمنه منګي ځکه کده کلمی ورونه وسی ګو مون سره دښمنه ده د دې خاور سره دښمنه ده هدا اقل نور دی په دې وطن منځړ وسی زی او د ځنی غختنې د راکمې کې امتیاز به اخیری کې اول امتیاز اخلي به امتیاز نه پاتې کیږي خو په جګړه کې د نور خپل خیر نه ګوري
جګړی مشروعیت د لاسه ورکړی دی، جګړه هیڅ مشروع نه ده او نه مشروعیت لري ورته. د امنیتي ځواکونو سره یا د افغانستان د حکومت سره دښمني به په دوستۍ باندې امکان شته چې ژر تبدیله شي؟ که افغان حکومت او طالبان یې وغواړي کېږي، هیڅ امکان شته دی، ولې نه کېږي. زر تر زر دغه سیاسي ناندرۍ پای ته ورسېږي او د سولې پلاوی وټاکل شي، نو انشاءالله امید شته دی. بله، ډېره مننه کوو تاسو نه چې رالی. محترم کتونکو، له همدې سره مو دا خپرونه هم بشپړه شوه. له ملتیا مو مننه. تر بیا ښې چاري.